کوم ګرانو کتون کو تاسو رورې ملک نعمت تاسو ګورې ملک نعمت بلاگز زبر تاسو نن زبردست بلاگ جوړو او زوبا د بلې ګټا نو د زبردست زې د مونږ سره اوسې د بلک د ګټ چې کوم نظارې یغه سره شریکو نو مونږ سره اوسې ویډیو مسکیپ کې ویډیو فرو ګورې کسرنګ داس د ښکاری دا لاندې دا کوم قلم غوندې کې د تصویر کې وبیا تاسو بیرته ډیر رازوم ښکاری نو دام ډیر زبرست زید او لاندې بس بیا دا سینریانې دي د زګینر نو بس موږ نن یو ځل بیا رالو نو تدې چې تاسو ته ابشار وخایو دا به کې ځنګل له او باران اندازه هم شروع کېدو والا ده بس باران ګړګړ کیږي دا به کې باران بیا چې دې راشي ځنګل له به کې سړې غټې غټې ونی په کې ولاړې دي مخامخ سرپ و نمشتا نو زگینه در خیسته ده تو زلو تا بیار آلو خیسته زگینه ده میدان که خیسته خیسته زگینه مشتا انتظار گڑای ختم شوی بس تقریبا پارسی دو والا ایچ مخامخ نهندش خطه موسم شنه او دلته هغه د باران نافکه شو دا دلا داسې اندی مراد آغاسا حمزه بل حمزه ادا چره دارا بالا گٹا چار رہے دبا او بس اللہ دی خیر کی جو مسور ورو شو واپس موکڑا دو آغا جہنا نو واپس بخیر جو دو بلے گٹا نو باران دے رات وری ویڈیو پہ کیور نہیں کیگی باران نظاره ده باران په کوم ډیر زبردست باران نخښ شو خو ښار ته چیلو ورن نو باران نه باندې نخښ واپس مو واپس یو کړه دلایم به ګراف کې شو ده تاسو باندې سکرین باندې ښکار واپس مو واپس یو سکو زمون سره واپس کړه بلګه